دا چې نیکسټ موږ سره اسایمنټ 13.6 دی. په دې کې تاسو ته وایي چې 2 capacitors of capacitance 3 microfarad, capacitance number 1 3 microfarad, okay, and capacitor number 2 is given to the value of capacitance of capacitor number 2 is 6 microfarad, okay. और connected parallel की connected दी voltage تاسو له درکړی څومره 800 voltage درکړی دی. ټیک شو. بیټری ته connected دی. find the equivalent capacitance same همدغه numerical دی کوم چې موږ دلته وکړو. ټیک شو. او بل چې موږ چارج آن ایچ کیپیسیټر نو Q1 معلوم کا اینڈ Q2 معلوم کړو. هیله لرم چې په دې کې به څه دومره ګران نه وي ځکه چې یو شان دی که به چې تاسو مخکې اگزامپل وکړو. نو همدغه رنګه دوه کیپیسیټرز یو دا دی او بل دا دی. ما کنیکشن واخیستو. ټیک شو. داسې او دا مې پوټنشل ډیفرنس سورس ته کریکټ کړو پلس ماینس وي. this is C1 this is C2 اوکې. اوس په دې ځای کې چې کوم موږ سره سولوشن لګرا شو نو موږ سره چې کومه د پیرل کنیکشن لپاره کوم فارمولا وای C equivalent is equal to C1 plus C2 نو C equivalent is equal to C1 تا سره دی 3 plus C2 تا سره دی 6 and C equivalent is equal to 6 7 8 6 3 9 microfarad راغلی. اوکې. اوس چې کومه د ولټیج خو په دې کې سیم دی ځکه چې تاسو ویلي دي که نه چې په دې کې کومه خبره کوو V1 برابر دی د V2 نه موږ برابر شي د V او V تاسو ته G1 دی. V څومره دی 800 volت دی. اوکې. نو اوس دلته که چیرې زه د کیلکولیشن کوم نو Q1 is equal to C1 V Q1 is equal to C1 تا سره څومره دی C1 تا سره دی 3 ولټیج تا سره دی 800 نو ضرب ولا ورکړه 3 0 0 3 0 0 3 2400 مایکرو کولم دا تا سره Q1 راغی. سیم Q2 چې کوم نوم دا کیلکولیټ کا نو Q2 is equal to C2 V C2 تا سره چې دی ښه. now Q2 is equal to C2 V so Q2 is equal to C2 تا سره څومره دی C2 تا سره دی 6 مایکروفیراد ولټیج تا سره 800 دی. نو Q2 is equal to 0 0 0 0 48 micro coulomb. Okay, so this is the amount of charge on these capacitors. So thank you very much. For more lectures you have to subscribe our YouTube channel and press the bell icon چې کوم نور updates راځي نو چې دا غنه تاسو په ټیم باندې خبرې کوي. Thank you.